تاسو ګورئ مونږه یوزر تیار کړی ټول اوس په یو یوزر باندې مونږه کلاینټ سیستم ته لاګین کیږي خو زه دې ته وایم چې د دې ټایم نه ول دې ټایم پورې به ته سیستم ته نه لاګین کیږي په دا لاګین کېدلو کوشش کوي نو دا به اجازه نه ورکړي ته یو میسج ډسپلی کیږي چې ستا ټایم لا اوس نه دی په دې ټایم نه پس ته لاګین کېدلی شي بل داسې کسې چې په دې ټول ارګنایزیشن کې یو حل راخیستي یو سیستم باندې او بل ته کیني بل باندې او بل ته کیني دا اوس کیسې شروع کړي نو ریسټرکشن کې ولګوه چې دا د صرف هم د یو ته کېناستلی شي نور ته به ځي او بېرته به راځي چې سره خو کار نه کوي کله چې نه کوي کوم سیستم د ناروغ نه دی پاتې نو دغه ریسټرکشن به مونږ په یو یوزر باندې څنګه لګو صحیح ده نو راشي څوک لاګین کوو احمد شو صحیح ده تاسو په وخت کې به زه وایي چې دا سر چې چل کړی دی خپلې خوښې یوزر راوسته تاسو وایي کم یو صحیح دی صحیح دی شک خو نشته ښه رایټ به کلیک کې او را به شي پراپرټیز دلته به راشي اکاونټ ته دا وګورئ لاګان هاورز او لاګان ټو دا د ټایم خبره کوي دا د سیستم خبره کوي ها نو سبا وکي دغه یوزر شو دا به اول د ټایم لګو صحیح ده خو په دې کې اکثره مسله ورکوي سیستم ریسټارټ وایي سره کسي ورکول کړي دي زیاتی نو بیا په هغه سټپ باندې تاسو کې کلیک کړئ دلته وګورئ لاګان پرمیټډ یعنی مطلب اني ټایم ته کېناست چې دا کوم چې بلو کلر تاسو ته ښکاري مطلب اني ټایم ته کېناستلی شي نن څه ورځ ده today is Monday نن ټوله ورځ باید څوک سیسټم ته کېني لاګان ډیناید نو په دې ورځ به څوک نه کېني نه دا مې خوښ نه شو داسې ورته وایي سلیکټ کړه داسې چل وکړه چې د دې څلورو نه واخله د لسو پورې د څوک نه کېني داسې ټایم هم لګولی شي بیا د څلورو نه واخله تر 12 پورې د څوک نه کېني دغه یو 2 غنټې کار وکړه پورته پوه شوې یعنې داسې د هرې ورځې دپاره ته داسې سلیکشن کولی شي دا به اوکې کې خو دا موږ به ټول ولګو چې نن ورځ بیخي باید موږ کېناستې نه شو صحیح ده ټول سلیکټ چې کار وکړي صحیح ده تاسو پرې پوه شئ اوکې اپلای اوکې یوزر څوک احمد راځو ګورو چې دا کلاینټ ته لاګین کېدی شي که نه ریفریش دا هر څه به تاسو خامخا کوئ ریسټارټ ته هم ضرورت راتلی شي وداوټ ریسټارټ تاسو داسې هم کولی شئ چې جی پی اپډیټ سپیس فارورډ سلیش کورس دا وداوټ د سیسټم د ریسټارټ نه مونږ هغه پالیسي ریفریش کولی شو اف او آر سی ای کورس داسې کولی شي ښه جی رن کې به دا ولیکئ نو دغه پالیسي کې په دې باوجود بیا مو نه شو نو دا مجبور چې سیسټم ریسټارټ کړي ښه اوس راځو څه کوو دغه یوزر باندې مونږ کلاینټ سایډ ته لاګین کیو ګورو چې لاګین کېدی شي او که نه switch user other user AMD that's it go rich man AHAMD AHAMD our password is ABC12 shift 12 your account time restriction that prevent you from logging on this system so نشي کېدای ته د دې سیستم نه منع کړی دی نه موږ ټوله ورځ بنده کړې وه که نه چې څوک سیسټم ته نه کېږي دا راله خپل یوزر انټر کړه خپل پاسورډ انټر کړو ورته وایي چې ته پریوینټ شوی ریسټرکشن په دا باندې لګېدلی نه شي ښکاري میسج ته تاسو بس پوه شو ورباندې بلکل څه کوېسچن پکې شته ها اوس د سیسټم ریسټرکشن لګوو راځي بېرته انیبل کوو چې کار کوي که نه اجازه ورکوو ورته ښه دغه یوزر ته به راشي رایټ کلیک پراپرټیز اکاونټ لاګن اورز دا ټول سلیکټ کړه او دا څه وکړه اجازه ورکړه بس د اني ټایم کېناستلی شي بیا به راشي بیا ټرای کوو ګورئ دا ما پالیسي اپډیټ ریفریش کړې نه ده ABC12 شفټ 12 کېږي بیا هم یعنې ځینې وخت کې ضرورت وغواړي تا ته وایي چې ټیک د دا هر څه دله اجازه ورکړه خو باید ته اپډیټ وکړي سیسټم ریسټارټ کړي دا ټولې خبرې به تا ته کوي نه هغې نه پس دا ګوره لاګین شو اوس راځو په همدې یوزر باندې احمد باندې مونږ د سیسټم کمپیوټر ریسټرکشن لګو چې ته به دې سیسټم ته کښېنې ته به دې ته نه کښېنې نو دا څنګه کېږي دې ته اوس راځو
خو دا فرست ټایم یوزر لاګین شو نو دا عام لکه وینډو چې کله موږ انسټال کوو هغه پروسس کې ماغه نو پروسس دلته کېږي آیکن راویستل دا ټولې قصې پکې دي نو اوس پکې نه دي خو زه راځو موږ دغه کوو طریقه یاد کړئ تاسو بیا به راشي پراپرټیز اکاونټ لاګ آن ټو د فالوینګ کمپیوټر زه دیم چې کوم کمپیوټر آی پی دغه سره 2 ده 192.168.0.2 نوم چې کوم کمپیوټر دی دې ته به ته نه کېنې که دې ته به ته کېنې نو خپله کنفیوز شو اوکې که بس کو چېرته لاګین نه شو په مطلب دا دی چې نشي کېناستی چې کوم آی پي دې ورته وښوده چې دې ته ته کېنه او دې ته مه کېنه اوکې ښه دې نه واپس زه وځم لاګ آوټ refresh پموکو gpdate/force راځو دغه احمد ګورو چې لاګین کېدی شي که نه احمد یې الریډي صرف پاسورډ انټر کړه abc12shift12 your account is configured to prevent you from using this computer البته ټایم لیکلی او دلته اوس using this computer چې کوم آی پی هلته تاسو انټر کړه چې ته دې سیسټم ته مه کېنه نور هر یو ته کېناستلی شي نو که هلته ورته تا 1 ته مه کېنه 2 ته مه کېنه 3 ته مه کېنه یو دې ورته وښودو نو هغه بیا که یو ته کېناستی شي نور ته نه نو دا زموږ سره computer restriction and time restriction on user پوه شوې څوک به ټرای کوئ که نه هسې هم زړه شي که نه اوکې ګډ ها دوی کوېسچن وکړو چې دا اکټو ډایرکټري ډي ان ایس ډي سی پي دا هر څه موږ انسټال کړل اوس دلته موږ انسټال کړه زه په کور کې ټرای کوم یو ځل مې انسټال کړو دوباره بیا ټرای کول غواړم نو دا به موږ ان انسټال څنګه کوو نو هغې دپاره به سره مینیجر به کولاو کې صحیح ده را به شي منیج ته دوی دا خو زما زده و remove rule and feature next وکړي کم یو چې ان انسټال کول غواړي صرف چک ته لري که اوکې نیکسټ بس ان انسټال وشي مخه پروسس کوي ټایم علي صحیح ده دې طریقه بس نو سر چې د هر سیستم آی پی